څنګه چې زمونږ استاسو په علم کې دا خبره راغلې ده دا میاشت هغه میاشت نن تقریبا 10 ربیع الاول دی په دې میاشت کې زمونږ استاسو خپل محبوب رهنما سید الانبیاء والمرسلین آقای نامدار فخر کل کائنات حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی تشریف راوړی. عزتمندو دا عظیم شخصیت رهنما رهبر مقتدا پیشوا داغی راتگ یقینا دا باعث د خیر او د برکت د تمام عالم د پاره دي ځکه الله فرمایي وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین او د اوی راتگ الله رب العزت وی الا کافتا للناس بشیرا و نذیرا دا تمام عالم دا پارا میرا لیگلی دا سمر سیزونه چی دی اگا چی سمر پا عروج بانده لرشی سمر پا برا بانده لرشی سمر اوچت لرشی سمر خشی خود دا اگی دا پارا زوال دی یو کس تی دا زمانی دیر دوی ساڑی دی خو پا دا بانده با زوال لرزی یو دا دنیا یو سیز دی دیر دوی دی خو پا دا با زوال لرزی نور دی را هر یو سیس چې راوچتیږي نو دا د خپل زوال لپاره راوچتیږي عروج پسې د دې زوال خان خو یو داسې محبوب رهنما زمونږ استاد خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی چې هغه مسلسل د معراج او د عروج د لپاره پیدا شوی دی او الله د تخلیق د دې لپاره د پیدایش نواخلا د پیدایش نه مخکې بیا د پیدایش نواخلا بیا د نبوت نه مخکې بیا د نبوت نه بعد زندگی کې بیا د رحلت نه مخکې او د رحلت نه بعد زندگی کې بیا د برزخ په ژوند کې او بیا د آخرت په ژوند کې په دې ټولو کې به رسول الله صلی الله علیه وسلم شان دا مسلسل دا په عروج روان یغی لره زوال نشته الحمدلله اغا داسی عظیم رهنما دی چې زمانه به زړه شي خلق به زاړه شي وختونه به تیر شي خلق به چې د نوې زمانه سره عادي شي خو د اغي اخلاق د اغي طریقې د اغي حسن او ادا د اغي کمال او جمال په دې کې به مسلسل طریقې راځي کمزوري به پکې نه راځي الحمدلله زمانہ کو اوچتیږي او کرا خلاصي کزمکه بردي او اسمان لاندې راځي کزا دنیا ټوټه ټوټه کیږي که مخلوقات ختميږي او کروږي خدای رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان شخصیت نه مخ کی وو نشتا او نه بیا راشي زمانہ به ختم او داسې شخصیت دی ما او تا زما گفتار زما کردار زما استا کردار زما د دې ټولو خلکو کردارونه خصیزونه راجمع کا دا زما د محبوب نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو سبحان الله تعالی تر قیامت که څوک ډېر سجدي وکړي یو سجدي د پیغمبر ته نه رسېږي هغه ځان له اخلاص دی هغه ځان له کمال دی هغه ځان له نزدېکت دی هغه ځان له قربت دی د الله رب العزت سره الله دې موږ حقیقت کې د هغې اشکار ده یو صحابي فرمایي وایي یو پیرا د 14 سپوږمۍ وه او د جنگ دوران نو پخوانی جنگونه اوږده کیسه را خو هغه به داسې چې سمیلونو کې به یو پوج پروت و سمیل کې به بل پوج پروت و په منځ کې به یو د جنگ طریقې مختلفې یو پکې دا چې په جنگ کې به
بیا منځ کې به جنګ کو. اول د هغې نه مخکې به د پهلوانۍ مقابله کېده، د پهلوانۍ مقابله به د هغې نه مخکې کېده. نو هغې کې به داسې ځان له یو کس دوه کسه، خیر دي ته ما 2-3 پرې وکړه، نو هغې به یو بل سره چې دی نو داسې کېده چې هغې کې به خپلو کې وجنګېده. بیا به عامه مقابله و د شپې به داسې په یو بل حمله نه کوله، په کورونو به هم داسې زیات تر نه کوله، د زنانو بېعزتي وغیره دا ځینې کیسې پکې داسې وي. بیا داسې کار وشو چې دی وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې یو کمر ته ډډه والې وه، جنګ دوران شپه وه او د 14مې سپوږمۍ وه. دا صحابي وایي حدیث ته وایي کله به مې سپوږمۍ ته کته د 14مې، ځکه بالکل صحرا وه، سپوږمۍ بالکل ښکاره وه، او کله به مې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مخ مبارک ته کته. وی زما دې د خدای په ذات قسم وي چې رڼا او ښایست دا تی زیاتو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مخ مبارک. وی تا به ګنوي چې دا سپوږمۍ ورشه د 14مې، تا به ګنوي چې دا سپوږمۍ دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې مخ کې روانه ده، دا ورله په شان د آینې وه. داسې عظیم رهنما دا هندوستان او پاکستان چې کله جدا کېدل، نو ګاندي خپلو کسانو ته وایي که د ملک ښه کېده غواړئ نو د خلفای راشدینو طرز عمل باندې به حکومت جوړوي. هندوان جدا شوي په دو نظریه باندې، خو ګاندي خپلو کسانو ته وایي که ملک ښه کول غواړئ هندوستان نو د خلفای راشدینو په طرز باندې به حکومت. او د عربو یو شاعر دی هغه وای بل چې دا کوچو نه جوړه کی کنه، دا کوچو امید بل بنه غیبت کوي نه یو ته کړای دا خبر دی، یو وی خاون زما دی بل وی زما دی، مینه ده یو سره نشي کوي بل سره نشي. نو که هر څومره دا نیک شي، هر څومره اوچته شي، خدا بل بنه نه برداشت کوي. بیا وای خو وای عجیبه ده لویه خبره ده که د دشمن مخکې ته د دشمن غیبت کیا په خوشحالیږي، دشمن د دشمن عزت نه کوي، دشمن د دشمن بد وي. خو یو ذات داسې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د هغه په باره کې دشمنان هم دا وایي چې او دا لوی عظیم شخصیت و، او که تاسو خپل ځان ښه کول غواړئ دشمنان هم دا وایي چې د ده په شان ځان جوړ کړي. کتابونه په باقاعده لیکلي، هندوانو په لیکلي، انګریزانو په لیکلي. داسې عظیم رهنما خدای پاک راکړی، اخلاق د هغې ثاني نشته، د هغې ثاني نشته. موږ خو نن راسره لږه عهده راشي، لږ مشران شو، لږې راسره پیسې راشي، بیا راته بل د سړي زوی ښکاري او غریبه هلکه دا غریب دی ولې و، ولې دې پړک ورکړه، دا خو کمزور ولې پوه نه شم. بلډ پریشر مې های شي، بیخ دی دا بلډ پریشر دی صرف غریب ته های کې که نه چېرته ډي آی جي او ډي اس پي ته هم دا خبره خېږي، هغه ته ووایي چې ډانډه راته وایي چې سړي زوی لیکي، داسې کیس در باندې وکړي ټول عمر لګي، بیا پکې دننه چې دی نو لګیا یې بیا درته پته وي چې ستا بلډ پریشر کم ځای ته رسي. نه، خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې رهنما ملګري به ورسره ولاړو، او داسې ملګري وو چې د هغه خو کافرانو به خپله خپلو کسانو ته به یې وایي د رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو مقابله نه شئ کولی، هغه داسې ملګري دي. احادیث د بخاري شریف راواله خپلو ملګرو ته وایي د هغه سره خو داسې ملګري دي چې د هغه لاړې مبارک ځمکې ته نه پرېږدي، یا په بدن لګوي، د هغه د چرندامو په ځمکې ته نه پرېږدي، یا په بدن لګوي، د هغه ویښتان نه پرېږدي، د هغه نوکان نه پرېږدي ځمکې ته. تاسو د مقابله نه شئ کولی، ځکه د مقابلې دپاره دوه څیزونه دي، یو مستطاعتم چې څونه ستاسو طاقت وي دا تیارې به هم کې، خو یو چې ته مقابله د عقیدې نه کې د که تا سره چېرته وسایل ډېر وي، وسله ډېره ده، بل څه ډېر دی، خو فوجي چې دی هغه تا سره چې دی مطمئن نه دی، ستا لاندې ورکر هغه تا سره ولاړ نه دی، نو اسلحه دې ستا دا به د بل په لاس کې ګنټه پس دا د زړه عقیده هم غواړي.
دا د زړه زور هم غواړي. نو ملګري ورسره داسې خو په دغه حالت کې دا کافران برال او رسول الله صلی الله علیه وسلم له چرته زړه کوپړې کتلې و داسې به ورته ونیسه دا به په ګوتو سر ریزه ریزه شوه. وایي ته څه وې چې دا ریزه ریزه چې شوه دا خورې شوه نو دا به بیا خدای پاک راجمدی کوي، موږ به بیا خدای راجمدی کوي. نو ګوره صحابو به پې سر ورکړ رسول الله صلی الله علیه وسلم نه رسول الله صلی الله علیه وسلم به په ښکلي انداز سره جواب ورکړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په مخامخ باندې د دوو لوریانو هغه ورته په مخامخ ووایي چې ستا لوریانو مبارک لم طلاق ورکړه. د پلار په خوښې ورکړه. یو ظالم خو ورته په مخامخ توکانې ورویشتې. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته گزار پې نه دی کړی د ځان دپاره، اخلاق دی. مونږ وایو ټوله دنیا راجمع کا بأبي وأمي ناطق في لفظه ثمن تباع به القلوب وتشترى. بعد هغه په یو لفظ باندې خلک سرونو قربانولو ته تیار دي. خلکو لاس سرونه چې دا پتلو کې خېري خو لیکن شرطه ګوره معلومه ورته باقاعده صحابو ته خولي صحابي دې راځي چې دا پلانکي منافق دی، دا پلانکي منافق دی پته دا ورته. خو رسول الله صلی الله علیه وسلم چرته ورته په مخامخ دا چې ته منافقت کې ولاړ ابوبکر سره خوا کې ولاړ پړونبي صاحب کې او یې منافق. داسې د اخلاق مجسمه خلکو ورته بدرد ویلی دی په مخامخ باندې او رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته خاندلی. بیا د جنگ دوران کې تو وګوره خلک چې په دشمن ورځي نو دا پکې نه کوي چې دا د شین بوټي دی او که دا تور بوټي دی او نقصان ورکوي، دا ماشوم دی او که دا غټ دی او که دا ښه دی او که دا بد دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم جنگ کې هم چې تعلیمات ورکوي، وایي زنانه ته به څه نه وایي، مشر بوډا ته به څه نه وایي، مذهب ته چا ځان وقف کړی او ګرجه کې ناست هغه ته به څه نه وایي. تعلیمات رسول الله. څوک پناه لرل یو ادنا مسلمان پناه ورکړه دا پکې نشته چې فوجي به پناه ورکوي، جرنیل به پناه ورکوي، مشر به پناه ورکوي، دا قبیلې مشر به پناه ورکوي. ادنا مسلمان چې هغه وایي ما پناه ورکړې ده دا به د ټولو مسلمانانو پناهي ورکړي. داسې تعلیمات یې ورکړي. هغه خلک چې هغې د یو بل په سر والو ایله نه کوله، د اوس او د حضرت دشمنۍ دا تاریخي دشمنۍ وې. 40 کاله 120 سال 200 کاله پکې دشمنۍ چلېدلې وې. خو هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې رونه وګرځول چې بیا په خلکو د جدا کولو دپاره خوارۍ کړي دي، خو چا پکې انچ قدرې برابر فرق نه راوستی. بیا اصل باشنده د مدینه منورې هغه انصارو، خو خلیفه مشر په د مکې معظمه مهاجرو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی او هغه ابوبکر چې کوم احکامات د منبر نه ورکول چا د تاریخ د ثابته کې چې چون چیرې پکې چا کړی دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم تربیه. خایسته کته ګوره نو د دنیا خایستونه راجمع کړه، د رسول الله صلی الله علیه وسلم خایسته درس کمال ته کته ګوره د دنیا کمالونه راجمع کړه، د رسول الله صلی الله علیه وسلم کمال ته نه رسي. عزت پکې ګوره د دنیا عزتونه راجمع کړه، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپو د خورو برابر نه. عظمت پکې ګوري د دنیا عظمتونه راجمع کا، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو الله فرمای ورفعنا لك ذکرک د دې برابر نه چې ستا شان ز مسلسل چل. دغه عظیم رهنما رهبر د میاش کې تشریف راوړی دی. خلک خاص کر بس زمونږ استاد بوي وای مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد ضروری خان صاحب رحمه الله بوي کوئی اپنے آپ کو بنانا خپل ځان جوړول په سنت باندې معنا وهل دا د شریعت تقاضا نه ده، خپل ځان جوړول دا د شریعت تقاضا ده. نو په کار د چې ځان جوړ کو په سنت ځان برابر کو شریعت باندې ځان پوهه کو
داغي تا سیرت وګورو، سنت وګورو، داغي اخلاق وګورو، احادیثو کې دغه نقشه دغه وخت هغه وګورو، دغه ژوند وګورو، دغه وخت وګورو چې دا څنګه خلک او دا څنګه شخصیت الله مونږ را کړی. الله دې توفیق راکړي، الله دې توفیق راکړي. او بیا چې مسلمان وي یو مناوهل ځان نسی او یو په دې خوشحالي کول، په دې پزړه کې دا محسوسول چې الحمدلله زه امتی یم د هغه شخصیت چې هغه د ټولو پیغمبرانو امام دی. الحمدلله زه امتی یم د هغه شخصیت چې هغه آخري پیغمبر دی. زه د هغه شخصیت امتی یم چې هغه د ټولې دنیا سردار دی، افضل الکائنات دی. الحمدلله په دې موږ فخر کوو، په دې موږ خوشحالیم کوو، په دې باندې چې دې رضام یو او په دې د خدای نه سوالم کوو چې خدای پاک استقامت پر را نصیب کړي. الله دې توفیق راکړي، الله دې توفیق